नन जमूं टॉपिक जी कम दे या चैप्टर जी कम दे अगर दे स्केलेटल सिस्टम। स्केलेटल सिस्टम द सिस्टम मेनली डिपेंड पचा कई पो स्केलेटन बाने पचा बांधी पर स्केलेटन बाने और स्केलेटन सता वही स्केलेटन द बॉडी का हर यो ऑर्गेनिज्म दे दागा द बॉडी च मेन कम फ्रेमवर्क की बागा माने दागा द बॉडी टोल स्ट्रक्चर और फंक्शन से कई डिफेंड कई मेनली द बॉडी च कम शेप जुड़ी या बॉडी ला कम सपोर्ट वर कई या बॉडी ला कम बेसिक मूवमेंट वर कई दा डिफेंड पचा कई पो स्केलेटन बानी सही दा नो स्केलेटन सता वही supporting framework of an organism is called skeleton. Skeleton बस यही दे यो organism the body चिकम सपोर्ट यू फ्रेमवर्क दे चे टोली बॉडी स्ट्रक्चर और शेप जोड़े बिया दगा बेसिक फ्रेमवर्क ता या ढांचे तब मंग सो स्केलेटन बेसिक फ्रेमवर्क या उर्दू के दसवे ढांचा द बॉडी चिकम शेप आगा माने डिफेंड की द बॉडी चिकम शेप जोड़े दगा बेसिक फ्रेमवर्क तब मंग सो स्केलेटन द स्केलेटन टाइप्स ऑफ skeleton याद साथ ही द स्केलेटल टाइप्स दी 3 सो दी 3 यो तमंगो हाइड्रोस्टैटिक स्केलेटन द्वेम तवायु एक्सो स्केलेटन और द्रेम तवायु एंडो स्केलेटन हाइड्रोस्टेटिक स्केलेटन एक्सोस्केलेटन और एंडोस्केलेटन पर वालों स्केलेटन के फर्क सदे मुझे सारे 2 टाइप्स ऑफ ऑर्गेनिजम्स दी पर एनिमल्स की यो तो मंगो वर्टेब्रेट यो तो इनवर्टेब्रेट सही ना नुहागा माइक्रो हागा ऑर्गेनिज्म च दहागा प बॉडी की द 2 मेम्ब्रेन ऑफ मंस की फ्लूइडी और दा फ्लूइड दासी यो स्ट्रक्चर जोड़ की च पमेंस की सुमरा ऑर्गन्स अगले सवर कई सपोर्ट वर कई नो दा द मेम्ब्रेन ऑफ मंस की च कम फ्लूइड दे इंक्लूडिंग द द्वालो मेम्ब्रेनो दियो दासी स्ट्रक्चर या फ्रेमवर्क जोड़ कले च इंटरनल ऑर्गन्स लदा सवर कई सपोर्ट वर कई और शेप वर कई दी ऑर्गेनिज्म ला सही ना नो आगा किस्म स्केलेटन ची आगा डिफेंड कई फॉर फ्लूइड बानी या द फ्लूइड पर प्रेशर बानी सुमरा ची दन द फ्लूइड प्रेशर इंक्रीज के द स्केलेटन बस सख्ती के मजबूती की बा सुमरा ची द फ्लूइड प्रेशर कमे द स्केलेटन बस की सॉफ्ट की बस सही शो कमजोर है की बा नो आगा टाइप ऑफ स्केलेटन ची बाकी दन फ्लूइड हाइड्रोमीन वाटर स्टेटिक मीन दा दची कम कंसिस्टेंसी दा या कम फावर दे कम सख्त वाले दे दा बच्चा पर बेसवानी द दन्ना द फ्लूइड पर बेसवानी सही शो नो आगा किस्म स्केलेटन च आगा डिफेंड पचा बाने के द फ्लूइड पर प्रेशर बाने नो आगा स्केलेटन तमंग सो एक हाइड्रोस्टेटिक स्केलेटन लेका वर्म्स बता सुली दिली कीड़े मकोड़े आगे बॉडी की बून कार्टिलेज दा शिजुना नहीं आगे एक्सटर्नल यो स्केलेटन या वगा स्केलेटन जोल्ड दी चीज़ नहीं दगा स्केलेटन तमंग सो हाइड्रोस्टेटिक स्केलेटन दगा इनवर्टेब्रेट्स की सही शो द्वेमी एक्सोस्केलेटन बदासी यो सख्त स्ट्रक्चरी चागबा द बॉडी ना बाहर मौजूदी कम मसल्स दी गुनोर ऑर्गन्स दी अगबा इनसाइड है दबा टोल ना एक्सटर्नल चीज़ी द बॉडी द टोल ना एक्सटर्नल पार्ट भाई सही ना और द इंटरनल पार्ट ला बदा और की प्रोटेक्शन एंड सपोर्ट और द ऑर्गेनिज्म द बॉडी बा स्ट्रक्चर और शेप सकई जोड़े सही दा एक्सटर्नल द मसल्स और द टिश्यू न बार मौजूदी कम स्केलेटन अगर तमंगो एक्सोस्केलेटन काक्रोच बमली दले
یا بم ټډ ملخ بم لیدلې یا شان شولکۍ تیتلی دا قسم انورټیبریټس چې دي د دیو چې کوم سکیلیټن دی دا ایگزو سکیلیټن دی ځکه د دوی نه دننه سایډ ته بیا مسلز دي بهر سکیلیټن موجود دی صحیح ده. دریم ټایپ یې زموږ سره اینډو سکیلیټن څومره چې تاسو ته ورټیبریټس میلاویږي د هغوی سکیلیټن ته موږ اینډو سکیلیټن او ځکه د هغه سکیلیټن په باډۍ کې دننه موجودي فریم ورک اف د باډي صحیح دننه موجودي او مسلز پې بهر هم اټی چې او دننه هم اټی چې صحیح شو. نو بهر چې ته مسلز یا سافټ ټیشوز راشي او سکیلیټن دننه د سافټ ټیشوز یا د مسلز نه نو دغه قسم سکیلیټن ته موږ څه اینډو سکیلیټن. نو څومره چې زموږ سره ورټیبریټس دي د ټولو په باډۍ کې بس شي اینډو سکیلیټن. نو لہذا موږ هیومن سکیلیټن سیستم نو د هیومن چې کوم سکیلیټن دی دا اینډو سکیلیټن دی صحیح ده ځکه چې مسلز د دې نه بهر دي ټول کنه سافټ ټیشوز څه شي دي بهر دي او سکیلیټن سر نه دی دننه دی په باډۍ کې نو مسلز ته بار دي سافټ ټیشوز ته بار دي لہذا دغه سکیلیټن ته موږ څه اینډو سکیلیټن. نو د هیومن چې کومه ډانچه ده یا فریم ورک اف د باډي دی دا څه شی دی اینډو سکیلیټن اکارډینګ ټو دا ټایپس صحیح شو. دا کوم کلاسیفیکیشن چې د سکیلیټن شوی هایډروسټیټک سکیلیټن ایگزو سکیلیټن او اینډو سکیلیټن په دې کې د هیومن چې کوم سکیلیټن دی دا اینډو سکیلیټن دی صحیح ده. چې د هیومن سکیلیټن اینډو سکیلیټن دی څه شی دی اینډو سکیلیټن. نو اینډو سکیلیټن د څه نه جوړي اوس ګورو چې اینډو سکیلیټن د څه نه جوړیږي نو موږ به وایو ابونی د څه نه جوړي د بون نه جوړي ابونی فریم ورک of the body is called skeleton या human skeleton. सही शो چې بونی فریم ورک اپ د باډي خو په ټایپس اف سکیلیټن کې کم ټایپس دي د هیومن سکیلیټن اینډو سکیلیټن دا یاد ساتئ د ځان څخه صحیح ده. نور د سکیلیټن ډیفینیشن څه دی سمپل او شارټ ډیفینیشن ا بونی فریم ورک اف د باډي از کالډ سکیلیټن. د انسان د باډي داسې یو ډانچا چې هغه د هډوکو نه جوړه ده چا نه جوړه ده د هډوکو نه جوړه ده د باډي ټول شیپ هغه باندې ډیفرنٹ کوي صحیح ده که پاکي کومه ډیفارمیټیز راځي په باډي کې به سټرکچر بس کوي چینج کوي صحیح شو د باډي ټول شیپ چې کوم دی هغه په هغه باندې انحصار کوي صحیح ده. نو دغه بیسیک یا فانډامنټل فریم ورک ته موږ سو سکیلیټن अब जोड़ लचा नहीं द बोन द कंपोजिशन बसंग गई कंपोजिशन मतलब दादे आप स्केलेटन या एंडो स्केलेटन या ह्यूमन स्केलेटन कंपोजिशन मतलब दादे दाबा जोड़ लसा नहीं सही शो द स्केलेटन द ह्यूमन स्केलेटन चिकम दे दाबा द ससना जोड़ी सही दा नो याद साथी दादा द्रियो शिजुन न जोड़ी सारी द द्वोना बेसिक वदी की से टू यवी बोन बोन्स पे की ना अडू की पकी मेजर पार्ट इसे दे अडू के जोड़कली चादी बोन्स दी द्वेम पे की से कार्टिलेज द्वेम पे की सही कार्टिलेजी दा दो बेसिक पार्ट्स दी दचा द स्केलेटन दा दो बेसिक कंपोनेंट दी द स्केलेटन स्केलेटन چې جوړیږي یا فریم ورک اف د باډي چې جوړیږي د چانه جوړیږي د بونز او د کارټیلیج نه میجر کردار یا میجر پارټس یا میجر کنټینټ پکې د ساده د بون زیات تعداد پکې د بون دی لږ تعداد پکې د چا دی د کارټیلیج دی خو دا دواړه ځان لنه شي جوړولای د سره څه هیلفینګ نور شیزونه مرسي صحیح شو هغه هیلفینګ سبسټانس چې کوم دی هغه څه شي دی چې دوی سره هیلپ کوي په سکیلیټن جوړېدو کې صحیح ده. نو هغې ته موږ وو لیګامنټس پلس ټینډنز او پلس مسلز
دا ورسره څه کوي هیلپ کوي ها دا ورسره څه کوي سکلیټل کې سکلیټن جوړېدو کې د بونز او د کارټیلیج څخه دا شیزونه هیلپ کوي صحیح ده نو دا ټینډن او لیګامنټس بیسیکلی هیلپ وسدا کوي مسلز چې کوم دي دا په موومېنټ کې او د دې په پوزیشن کې څه کوي هیلپ کوي ها خو په جوړېدو کې ورسره میجر هیلپ لیګامنټس او ټینډن کوي او جوړ بیسیکلی جوړ لچانه دی سکلیټن د بون او د کارټیلیج نه د بون نه چې جوړ لې نو د چا په ترو جوړ لې هغه مین شي څه شي دی چې بونز را یوځي کې یو سکلیټن جوړي نو مین کردار د سکلیټل په جوړېدو کې مین کردار به څوک ادا کوي دا پوینټ ځان سره ساتي جاینټس دا یو داسې شیز دی چې د دې په سکلیټل جوړېدو کې د ټولو نه مین کردار دته دی بونز دی خو چې یو بل سره اټیچ کیږي نه سکلیټن نه جوړیږي سکلیټن یو سپیسیفیک فریم ورک دی وډانچه ده چې د هډوکو نه جوړه شوې ده خو هډوکي چې کله د یو بل سره یو ځای شي سکلیټن به جوړیږي او په کم پوینټ چې یو هډوکی د بل سره یو ځای کیږي دغه پوینټ ته موږ سو جاینټس صحیح ده نو مین کردار پکې رچا دی د جاینټس د سکلیټن په سټرکچر کې مین کردار څوک ادا کوي جاینټس ځکه چې دا بون د یو بل سره اټیچ کوي او سکلیټن جوړي ها نو دای کمپوزیشن دی یا کمپوننټس دي چې د سکلیټن میجر کمپوننټس به بونی او کارټیلیج به پکې موجودي او دا هیلپینګ کمپوننټس دي لیګامنټ شو او ټینډن او مسل شو صحیح ده دویم بل شیز skeleton parts سودی the human skeleton څو parts دي ها parts of human skeleton the human skeleton څو parts دي یاد ساتئ دا پوینټ یاد ساتئ خلک ټایپس یادئ د ټایپس نه دي پارټس اف سکلیټن دي صحیح ده پارټس اف سکلیټن څو دي دوا یو ته موږ وایو ایکزیل سکلیټن دا څه شی دي پارټس نه ټایپس نه دي پارټس دي ها د سکلیټن پارټس دي او بل ته موږ سو اپنډیکولر skeleton so to appendicular skeleton the insan the body ढांचे था या फ्रेमवर्क तमंग सो skeleton उस skeleton द्वट पार्ट सी यो वे बेसिक मेन पार्ट सी या सेंट्रल पार्ट ही अगर तमंग सो एक्सियल skeleton मेन या सेंट्रल पार्ट ऑफ द skeleton तमंग सो एक्सियल skeleton چې बाकी स्कल राजी او वर्टेब्रल कॉलम्स राजी او रिब केज या thoracic cavity नो एक्सियल skeleton ته موږ دویم څه شویلې سنټرل skeleton د skeleton چې کوم سنټرل پارت دی دغه سنټرل پارت او بیسیک پارت ته موږ سو एक्सियल skeleton کوم چې د دې شاخ دی فریفریز دی صحیح شو کوم چې فریفریز دی د چا د एक्सियल skeleton یا د skeleton چې کوم فریفری والا پارت دی شاخونه دي سایډونه دي د سنټر سره چې اٹیچ دي هغه ته موږ سو اپنډیکولر skeleton صحیح شو دا به برانچز یا فریفرل پارت دی او دا یې دی سنټرل پارت دی نو د هیومن skeleton ټو پارټس دي एक्सियल skeleton او اپنډیکولر skeleton بل لاست جنرل من نن فل صرف جنرل skeleton وایو صحیح ده بل مین څه دی فنکشن اف skeleton function of skeleton skeleton function so the 7 function the so measure या basic function so the 7 نو چې یو لیکو شاکرا نو ګرانی ګراتا نو سٹارټ به کو راځي some Pakistani players some Pakistani players show
extra momentous struggle. د میچ وخت کې بعضی فلیئرز داسي چې هغه اهم سټرګل یا اهم ټولو نه پاورفل سټرګل ایکسټرا پاورفل سټرګل څه کوي هغه شو کوي. صحیح شو. نو سم پاکستانی پلیئرز شو ایکسټرا مومنټس سټرګل. صحیح شو. نو د دې اس څه مطلب دی؟ د دې اس مطلب دی سپورټ. باډی له بس ور کوي سپورټ ور کوي. د دې پی څه مطلب دی؟ باډی له بس ور کوي پروټیکشن. د انټرنل آرګن پروټیکشن کوي کنه. د دې پی څه مطلب دی؟ پروډکشن آف بلڈ سیلز. ریڈ بون میرو څه شی جوړي؟ بلڈ سیلز جوړي کنه. د دې اس څه مطلب دی؟ storage of minerals. कैल्शियम और मैग्नीशियम स्टोर कई क्या स्टोर कई. ददी ई से मतलब दे एंडोक्राइन फंक्शन. एंडोक्राइन रेगुलेशन. सही शो. ददी एम से मतलब दे द एम मतलब दे मोमेंट. सही रहा. द दी एस से मतलब दे लगा स्टोरेज ऑफ फैट्स. येलो बोन में रोसा कई फैट स्टोर कई. सही शो. नो दा बेसिक फंक्शन दी द चा दा बेसिक फंक्शन दी द स्केलेटन सपोर्ट पावर कई बाड़ेला. नंबर 1 पी प्रोटेक्शन बकई the internal organs. production of blood cells बकई. storage of minerals बकई डाकार बकई. endocrine regulation बकई. moment बकई with the help of muscles. सही शो. और storage of fats बकई पयलो बोन मैरो के ब्लड रेड ब्लड सेल्स बस होक जोड़ई रेड बोन मैरो कम ची स्पॉन्जी बोन की. और स्टोरेज ऑफ फैट्स बस हो गई येलो बोन मैरो कम ची लॉन्ग बोन्स की. सही शो. लॉन्ग या लेंथी बोन्स चिकम दी नागा फॉर मंथ्स की चिकम स्पेसी आगे की दन न से येलो बोन मैरो. नो मेजर फंक्शन दी सूशु 1 2 3 4 5 6 और 7. Now some Pakistani players show extra momentous struggle. ठीक है. नो दाऊ स्केलेटन बिया बदीन मख की गुरु बोन कार्टिलेज जॉइंट्स और बिया मख की बोन्स था जो सही शो स्पेसिफिक बोन्स था. हाँ उस दा